د ګلبهار نساجي فابریکه 88 کاله وړاندې جوړه شوه او تر 3 لسیزو پورې د افغانستان په اقتصاد او په ځانګړې توګه د شمالي کابل خلکو ته اغیزمنه وه چې 11,000 کسان پکې د جامو اوبدلو، رنګ کولو، تخنیکي ورکشاپونو په برخه کې په کار کولو بوخت وو. د کاپیسا سیمه چارواکي وایي چې دغه فابریکه د هیواد له مهمو سرمایو څخه ګڼل کیږي او خلکو ته یې د بیا فعالېدو ډاډ ورکړ. ان شاء الله تاسو ته ډاډ درکو، خپل قوم ولس ته ډاډ اطمینان دی چې دلته زموږ یوازې راتګ نه، زموږ دې کور ته، زموږ دې فابریکې ته، زموږ د امارت اسلامي په اوچته پایه، په اوچته سطحه حیاتان راغلي دي. الحمدلله ماشین یې کتلی دی او موږ ته اطمینان راکړی چې موږ تاسو سره په دې کار کې همکار یو. نو موږ هغې ته هم جزاکم الله و، هغې نه موږ خوشحاله یو، موږ مطالبې هم ترې لرو. خو دا خبره چې موږ یاداوري کوو خپل قوم ولس لپاره یې کوو. نو موږ هم دې ته ژمن یو انشاءالله چې کومې برخې زموږ د وس او توان نه انشاءالله پوره وي، هغه برخې به فعالوو او انشاءالله خپل ولس ته، خپل قوم ته، خپلو خلکو ته دا اطمینان ورکوو چې انشاءالله اوس به امارت اسلامي اساسي برخو ته، اساسي ځایونو ته به انشاءالله پوره پاملرنه کوي او انشاءالله کار به ورته کوي. له بلې خوا د کاپیسا اوسیدونکي د ګلبهار نساجي فابریکه د کارموندنې او د هیواد اقتصادي وضعیت په وده کې اغیزمنه بولي. توجه شما را میخواهیم که با وزیر مربوطه که اینجا یک شهر باید ساخته شود، بسیار جای استراتژیک است اینجا، یعنی از هر طرف مردم در اینجا جمع می شود. د یادونې وړ ده چې د ګلبهار نساجي فابریکه د فعالیت پر مهال هره ورځ 180,000 متره مربع ټوکر تولیدوه او د هند، جرمني، جاپان او حتی امریکا په ګډون بیلابیلو هیوادونو ته صادرېده.